नने दस्तर को पकड़ को के जले दलाल मीना लकद परख में पजड़रा वरे दलाल मीना नने दस्तर को ककको के सले दलवे लखत परख में पजड़रा वरे दलवे नन दस्तर को पकको के सले दलवे लखत परख में पजड़रा वरे दलवे लखत परख में पजड़रा वरे दलवे
ارمان زيتا غزل فاينا لك بينام ارمان زيتا غزل فاينا لك بينام تسر تيرما بزار بالخط لغنينا لقد فرخ میں پزر را بری دلانی دا دسر تیرا و پزار بور خطلانی دا لقد فرخ میں پزر را بری دلانی دا من دستر کو بکا کو کے زلی دلانی دا لقد فرخ میں پزر را بری دلانی دا لقد فرخ میں پزل را ور دلمینا لقد فرخ میں پزل را ور دلمینا دیر زبردست کلم احمد صاحب او قدرمنو ملګرو ناستو ملمنو او راغلو مشرانو کشرانو د ټولو لپاره د خوشاله خبره هم ده او زموږ د ټولو لپاره ڈاکٹر راجو رشا خٹک صاحب د دین وړاندې خبرو کړه په خپلو سو خبرو کې چیرې دا سیو کتاب لیکل پکار دی نو هغه خبره چې کوم دی نو هغه ما په خیال چې دا څه عجیبه غونده کې اتفاق ته چې خبره وته او په هغې باندې لکه عمل وشو نو یونس قیاسی صاحب ناستې هغې وایي چېره زه د خیال محمد صاحب په ژوند باندې د هغې په شخصیت باندې د هغې په فن باندې په اردو ژبه کې کتاب لیکم نو دا یو خبر چې کوم دی نو په دې پروګرام کې پوره شوه یونس قیاسی صاحب په دې باندې کتاب لیکو که هر قسمه داسې د ملګرو سره نایاب تصویرونه یي داسې معلومات یي خبرې ترې او زما په خیال چې د لایق صاحب سره به هم وي د ګلزار عالم صاحب سره به هم وي صحیح نو داسې که د نورو ملګرو سره یي نو هغه خامخا د یونس قیاسی صاحب سره یا د ای وی ټي خیبر د مینجمنټ د ټیم سره تاسو رابطه کولی شي خیر محمد صاحب یو ځلې بیا تاسو مبارک شي دومره لکه ما وختي د پروګرام په شروع کې یو خبره وکړه چې د مړ زوی سترګې غټې تاسو له خدای پاک په ژوندونو باندې دومره قدر او دومره عزت درکړو زمونږ مشران کشران زمونږ زلمي تاسو دومره په درنه سترګې باندې ګورو بیا د کتاب خبره په ژوندونو باندې نو دا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده قدرمنو ملګرو قیاسی صاحب خو ډېره لویه هستي ده او زمونږ په فخر دی او ډېره مننه د دې کوم ډېره مهرباني دي خیر محمد صاحب هغه یو شعر دی د عباسین یوسفزي صاحب چې ما له بیتوله مینه راکړه آشنا زما په لږه مینه کار نه کیږي نو مونږ خو وایو چېره کلامونه مو اورېدې او تاسو وی او مونږ اورېدې خو یو کلام بل مونږ تاسو ته یو خواست کوو که راته واوروئ نو ډېره بالکل زه ناستم ځکه یم چې زړه مې دی شبلې صحیح مهرباني وکړئ سمر چزڑ میں اوچتی گی ستالب مسرا ہمرا خویگم سمر چزڑ میں اوچتی گی طلب مسرا ہمرا کوئی غم سمر چزڑ میں اچتی گی طلب مسرا ہمرا کوئی غم ہمرا کوئی غم اشنا تہرا غم سرا ہمرا کوئی غم اشنا تہرا غم سرا سمر چزڑ میں اچتی گی ستالب مسرا ہم
Amra khwaygum ashnat haraka masara.
سمره چې زړه مې اوچتېږي ستا د پغم سره همره پوهېږم. لکه د پرخې مې پزړه را ورېدل.